بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. از محمد سلمان اورنگزئی ایم ایس او مارکیټینګ سیو انن موجود یم تاج ریزیدنسیا کې. دا ما ورځ ته کومه ویلا ده، دا ایک کانال ویلا ده او دغه فور سیل ده. فل فرنیچ یعنی تیار شوه، بس دې کې لږ کار پاتې، نور کمپلیټ ده. او دغه کور دی، بیسمنٹ ورکې نشته، دوه پورشنه دی. دا ما یې کیمرامین نه دوته دې خوا ته مو خوی او دې سایډ نام څه کوم دی، لکه دا ډېر زبردست دی. نو داسې زموږ مخته راشو، لکه دې مخ ته هم خستر کولاو ځای دی، ښه زبردست او ښه کولاو، لکه یو سایډ نه بل سایډ نه دواړو سایډونو نه کانال وی، لاسه کوم یوم وي، دغه دې کې کوم وي، لکه کارنر ټایپ وي، یو سایډ نام ګیپ وي او دې بل سایډ نام ګیپ وي. او لوکیشن ډېر بهتر دی، تاج ریزیډنسیا کې موجود یو، تاج ریزیډنسیا دی. او مین اسلام آباد ډېر ښایسته ځای دی او صفا ستره ځای دی. نو دلته کې موږ سره لکه کوم دس مرلې ویلا دي، هغه هم 5.5-6 کروڑ کې دي. او دغه ویلا چې کوم دی، دا 7.5 کروڑ غواړي. او بیا په موقع باندې چې سړی ورسره کښېني، نو ورسره خبره کېدای شي. ما کیمرامین صاحب ته لږ دیخوا ته راشي، لکه دا لاندې کوم کورونه دي دیخوا، دا ټول تاج ریزیډنسیا. نو دې ځای کې چې کوم دی، 10 مرلا ریټ تقریبا 5.5-6 کروڑ چلیږي. او دلته موږ سره کیش والا پلاټونه هم شته دي، 1.5 کروڑ پورې 10 مرلا کېږي. او قسطونو کې موږ سره دلته پلاټونه شته. او دې کې 4 مرلا ویلا چې کوم دي، هغه هم په انسټالمنټ کې دي، 4.5 سال پیمنټ پلان کې دي. هغه دلته مخته بلاک دی، هغې کې اوس عید نه بعد به سټارټ کېږي. نو تاسو ایم ایس او مارکیټینګ سره رابطه وکړو. جزاکم الله، السلام علیکم.